Rahim, Assalamu alaikum, welcome to Home Biology. Class 12 Biology da chapter number 17 de. په دې کې موږ یو ټاپک کوو structure and function of human brain. انساني دماغ دی د دې structure څنګه دی د دې function څنګه دی دا موږ کلاس 8 کې کلاس 10 کې دا ویډیو مې پر اپلوډ کړی دا او تاسو چې کوم کلاس 10 کې چې دی هلته کې په تفصیل او دلته کې دی خو دلته کې په دې کې څه ټرمز څه ټکي داسې دي چې هغه پکې نوي دي دا څنګه دي نو ځان غور باندې دا واوري او ځان پې پوه کوي. نو structure and function of human brain چې انساني دماغ چې دی دا جوړ څنګه دي او د دې کار څه دی. نو اولنۍ خبره دا ده چې mysterious creation of nature الله پاک دا داسې یو څیز پیدا کړلی مونږ چې ورته عقل وایو مونږ چې ورته شعور وایو مونږ چې ورته پوهه وایو نو هغه الله پاک مونږ له په دې دماغو کې ایښې ده. که دا دماغ لر کې نو شعور عقل پوهه هغه به زمونږ د جسم نه لر شي او زمونږ مثال به داسې شي لکه ځناور. ټیک ده مونږ به یو کار چې دی نه هغه مونږ په ترتیب باندې په طریقه باندې په سلیقه باندې مونږ نشو کولی نه ځکه دې ته ویلی کېږي مسټیریس چې دا یو عجیبه داسې یو څیز دی چې مونږ د یو عجوبه وایو. الله پاک داسې یو څیز چې دی مونږ له راکړی دی دا دماغ کوارډینیټس ان ایکشن یو کار چې په بهر ماحول کې کېږي مونږ ته پته لګي آیا دا کار زموږ دپاره پیداناک دی دا زموږ دپاره نقصان ده دی. نو زمونږ جسم چې دی کوارډینیټس کوي د باقي د نورو جسم د حصو سره د دماغ چې دی بیا فیصله کوي ایکشنز کارونه کوي چې موږ کم کم کارونه چې دی نه هغه به موږ د دماغو د وجې نه چې دی موږ کوو at right time and right sequence په صحیح ترتیب باندې او په صحیح وخت باندې به موږ دا کارونه چې دی دا موږ څنګه کوو نو دا ټول کار د چا دی د دماغو دی. سټور انفارمیشن معلومات چې دی نه هغه سټور کوي زموږ په جسم کې که موږ یو څیز لولو یا یو کس دی هغه مونږ یو کال مخکې لیدلی زموږ مخې لیدلی شي نو مونږ وایو هلکه په دې سړي باندې زموږ سترګې خوږېږي دا سړی چې ته مونږ لیدلی نو دا انفارمیشن سټور کوي. نو کم برین چې دی د مونږ دریو څو تقسیمو یو زموږ سره پور برین دی میډ برین دی او هینډ برین دی. اول به دې مونږ راولو پور برین چې پور برین څه ته وایي کانټین موسټ سوفسټیکیټډ انټیګریټډ سینټر په دې کې د ټول نه بهترین د ټول نه اعلی قسم والا کم سینټرې چې دي په جسم کې نه هغه په پور برین کې دي. څه دي اولنۍ زموږ سره دی اولنۍ څه چې د هغې ته ویل کېږي ټیلنسیفلون. ټیلنسیفلون چې دی دا تاسو کلاس 10 په بیالوجي کې کلاس 8 په ساینس کې دا نشته. ټیلنسیفلون ستاسو دپاره نوی ټکی دی. اټ کنسسټ اف سیریبرل هیمسفیرز. ټیلنسیفلون اصل کې موږ سیریبرل هیمسفیرز ته وایو. زموږ دماغ چې دی هغه دوه حصې کې یو رایټ سیریبرل هیمسفیر دی او زموږ سره لیفټ سیریبرل هیمسفیر دی which is highly developed and anterior part of the brain دا highly developed شوي دي او د جسم د ټول دننۍ حصه چې ده نه هغه ټیلنسیفلون دی. consist of olfactory bulb په دې کې olfactory bulb دی. olfactory bulb څه ته وایي چې د یو څیز سمیل چې دی په ورټیبریټس کې هغه موږ محسوسوو نو هغه موږ د دې ټیلنسیفلون د وجې نه چې دی نه هغه موږ محسوسوو. بل په دې کې سیریبرم راځي په دې ټیلنسیفلون کې نو سیریبرم چې دی زموږ د دماغ کوم د مخامخ حصه چې کومه ده نو هغې ته چې دی مونږ سیریبرم چې دی هغه ته وایو. ښه بیا د دې دویمې حصه چې ده هغه ده ډاینسیفلون. ډاینسیفلون چې دی هغه څه ته وایي د سمال پارټ اف د برین از کالډ ډاینسیفلون. دا یو وړوکې حصه ده زموږ د دماغو یو وړوکې حصه چې ده نو هغې ته مونږ ډاینسیفلون وایو. دیټ از موسټلی هیډن دا مونږ ته نه ښکاري دا هیډني که مونږ دې چې کوو دا هیډني دا موږ ته چې دی بیخي نه ښکاري. وین وی آر لوکینګ فرام آوټ سایډ اف برین که موږ دماغ زنده کېدو موږ د داسې چاپېره چلو نو دا ډاینسیفلون چې دی دا موږ ته نه ښکاري. لیمبیک سیسټم دې ډاینسیفلون د وجې نه یو لیمبیک سیسټم جوړېږي. لیمبیک سیسټم څه ته وایي ایموشن اینډ میموري چې کوم زموږ احساسات او زموږ چې کومه میموري ده نو هغه د دې ډاینسیفلون د وجې نه او بیا په دې کې چې کوم لیمبیک سیسټم دی نو د هغې د وجې نه چې دی دا څه کنټرول کېږي. زموږ چې کوم جذبات دي او زموږ چې کوم یاداشت دي which represent thalamus, hypothalamus, amygdala and hippocampus. بیا په دې کې زموږ سره یو څو حصې دي په دې کې زموږ سره تلمس دی نو تلمس چې دی ریلی سټیشن اف برین دی. ریلی سټیشن اف برین مطلب دا دی چې کله برین ته یو میسیج وړي نو هغه وقفه الي برین ته چې کله میسیج راشي نو دا وقفه الي هغه وقفه په کوم ځای کې اخیستی کېږي هغه اخیستی کېږي په تلمس کې. نو دغه تلمس شو بیا زموږ سره هایپوتلمس دی. نو هایپوتلمس څه دی ګلینډ دیټ کنټرول هارمونل سیسټم. زموږ په جسم کې چې هارمونز خارجېږي یا هارمون نه خارجېږي نو دا هارمونل سیستم دی. نو دا هارمونل سیستم چې دی نو دا زموږ سره کنټرول کېږي دا زموږ سره د هایپوتلمس نه چې دی کنټرول کېږي
او د هغې نه علاوه بیا زموږ سره په دې کې امګډیلا ده، نو پیر اینډ تھریټ، یو څیز نه موږ ته خطر وي، یو څیز نه موږ یریږو، نو دا ټول حالات چې کنټرول کېږي نو دا څوک کنټرول کوي؟ دا امګډیلا. او په آخر کې زموږ سره هایپوکیمپس دی. نو هایپوکیمپس کار دا دی موږ چې کوم زده کړه کوو او زموږ چې کوم یادداشت دي زموږ په دماغ کې څه سټور دي د هغې ټول کار چې دی نو هغې د هایپوکیمپس سره چې دی کار دی. ښه د دې نه علاوه بیا زموږ سره چې دی میډ برین دی. نو میډ برین زموږ سره څه کار کوي؟ لایز بټوین پور برین اینډ هینډ برین. د دې نومونه په طریقې میډ د پور برین او د هینډ برین په منځ کې دا پراته دي. میډ برین هیلپ اس ان لوکیشن اف ایونټس. یو کار په کوم ځای کې شوی په پاست کې موږ ته پته لګي چې دا کار په دې ځای کې شوی دی، نو دا موږ ته میډ برین کې چې دی پته لګي. ریلیز نیورو ټرانسمیټر ډوپامین. زموږ سره یو کیمیکل خارجي چې هغې ته موږ نیورو ټرانسمیټر ډوپامین ورته وایو. نیورو ټرانسمیټر ډوپامین چې دی نو دا زموږ سره په باډي کې جوړیږي او زموږ چې کوم نروس سیسټم دی دا استعمالوي. نیورو ټرانسمیټر ډوپامین ته موږ یو میسنجر چې دی دا ورته ویلی شو، او د دې کار چې دی په پلیجر کې چې کله موږ ډېر زیات خوشحاله یو نو په هغه وخت کې زموږ چې کوم ایکشن کوو، موږ چې کوم عادات دي، زموږ چې کوم خبرې دي نو هغه دا نیورو ټرانسمیټر ډوپامین چې دی کنټرول کوي. کنټرول سلیپ اینډ ویکفولنس. موږ ویده کېږو، موږ یخېږو، نو دا هر څه میډ برین کنټرول کوي. پین پرسپشن، موږ څه ځای خوږ شي موږ درد محسوسوو نو هغه میډ برین دا څه کنټرول کوي. بریتینګ اینډ مسل ریفلیکسز. موږ چې کوم ساه اخلو، اکسیجن اخلو، کاربن ډای اکساید ریلیز کوو. مسل ریفلیکسز موږ چې کوم مسلز دي دا چې کوم کردار شو کوي، دا چې کوم ریسپانس شو کوي نو هغه میډ برین چې دی نو هغه شو کوي. بیا زموږ سره هینډ برین دی. نو په دې کې موږ سره 3 څیزونه دي، میډولا، فونز او سیریبلم. دا 3 څیزونه دي د هینډ برین. د اخرنۍ حصه د میډ برین هینډ برین چې دی نو دا زموږ سره د برین اخرنۍ حصه ده. اولنۍ زموږ سره میډل اوبلانګیټا ده، داسې چل کوي نیکسټ ټو سپاینل کارډ. سپاینل کارډ پسې ورپسنۍ کوم حصه چې دا میډل اوبلانګیټا ده. کنټرول فنکشن آوټساید کانشیس کنټرول. چې کوم څیزونه مونږه کوم کارونه په خپل هوش حواس کې کوو نو هغه زموږ سره د دې نه کنټرول کېږي، سچ از بریتینګ، لکه مونږ ساه اخلو، اینډ بلډ فلو، او زمونږ بلډ فلو چې دی نو هغه زموږ سره کېږي. اوس بلډ فلو چې ده نو دا زموږ په اختیار کې نه ده، دا په کانشیس کې چې دی نه راځي، دا هم دا کنټرول کوي. پونز کې 3 خبرې راځي. پونز زموږ سره د هینډ برین بلې څه ده؟ سلیپینګ، ویکینګ اینډ ډریمینګ. موږ چې کوم خوب وینو، موږ ویده کېږو، موږ یخېږو، نو دا هر څه چې دی زموږ په جسم کې یو حصه ده د پونز وی په برین کې دا کنټرول کوي. بیا سیریبلم. سیریبلم چې دا څه کار کوي؟ بیلنس اینډ کوارډینیشن اف موومنټ. زموږ جسم کوم توازن چې دی، کوم بیلنس چې کوم مینټین پاتې کېږي، کوارډینیشن اف موومنټس، د موومنټس مختلف ارګن په منځ کې چې کوم کوارډینیشن دی د موومنټس نو هغه زموږ سره کنټرول کوي. څوک یې کنټرول کوي؟ دا سیریبلم چې دی دا زموږ سره کنټرول کوي. نو کلاس 12 بایولوژي کې په کومه طریقه باندې دا برین او د ما تاسو ته ووایي، امید کوم چې تاسو پوه شوي یې. په دې پسې ورپسې لیکچر ان شاء الله تاسو ته ډېر زر اپلوډ کوم. تھینک یو، ډېر مننه.